السلام علیکم قدر امن وکتن کو استاد سرور سجاد علیم دی ٹیم کے موجود ما پیسل مسجد اسلام آباد کی موسم ماشاءاللہ ډیر زیات خره زبردست ته زو دن پیسل مسجد سیر لباندې کوم کم ملګری چې د خبرونه ګوري شیئرینګ وکای او چې دینو چا پیج نه لایک کړي لایک کړي او ویډیو چې دینو مخکې سره شیئر کړي ډیر مننه جی راځي مخکې چې د پیسل مسجد دننه سیل در باندې وکما ان شاء الله تعالی چې تاسو ډیر زیات خوښ شي دلته کې د مختلف زیګونو خلک چې دینو د چکر لپاره راځي او تاریخي مسجد د پیسل مسجد یو لاک خلک پکې پټه باندې جمع ورکول شي د جمع مونځ ادا کول شي دنه به تاسو ته ښایو د پیسل مسجد دننه کوم چې دی کې څه دي او د دې هغه لمبایي چوړایي به هم تاسو ته ښایو زموږ سره اوسه کوم ملګري چې دا خپرونه ګوري ډیره مننه او پیج لایک کړئ شیئر کړئ خامخا ځکه چې نور ملګري هم راشي او د دې خپرونې نه خوند واخلي چپلې به حواله کړئ حواله کړئ نو چپلې چې تاسو حواله کړئ بیا به چې دی نو تاسو دننه ځای دا چې تاسو داسې شي لپاره قدرمنو کتونکو دا مونږ د پیسل مسجد احاطې ته رادن نه شو ماشاءالله ډیر زبردست او ښکلی جومات دی مسجد پیسل مسجد چې دی نو ډیر زبردست جوړ کړی دی او پر فضا مقام دی جی ښکلی پر سکون زیر جومات دی خامخا به ښایسته وي دا به کې سړی ختلی دي قدرمنو کتونکو چې دی نو دا جی ستاسو پیسل زمنګ او ستاسو خپل پاکستان خپل مسجد پیسل مسجد جی دا تاسو ګورئ ګیر چا پیر دا ماحول مو ګورئ جی ولی نشته روره دنیا چې خلک دی بګی ها دا جمعه ډیر زیات غټ دی کنه ماشاءالله تبارک و تعالی نو بدی وجہ منی چی دے نو سوک بگی لگا یو لا خلق بگی بٹیم منی جمع کئی نو تا سو بخپل ہوئے چی ایک لاکھ خلق پا یوزے کی جمع کولے شنو بسون غٹ دے پا یو ٹیم مان دے گا نا آو جی نو دا بگی مختلف خلق پکچر مکچر وباسی وغیرہ خیستہ زی گیرے جی تاسو نیخ پنیخ کتے شای ملگری کمنٹ سم گیرے رمانا شکریہ سوک چم داخ پراوانا گوری شیئر کہیں مخکی چی نور ملگری ہم تا دین اخوان والی زه هیله لرم تاسو به د دې مسجد سیر کړی وي خو که چا نه یې کړی نو د هغه لپاره ډېره ښه موقه ده په پری کې لږه بغیر د خرچې به چې دی نو دا جومات ویني نیخ په نیغه په دې ټایم کې زموږ سره ده تاسو کتی شي ن
ملګرو کمنټس کړلی پدلی غپور صاحب مولانا پدلی غپور صاحب چې د نوم ویډیو ګوري ډیره مننه جی شکریہ او منیب الرحمن وای جی سلام علیکم سلام اختر جانی وای جی سلام علیکم سلام نجیب الله وای جی سلام علیکم سلام ریاض خان وای جی سلام علیکم سلام اسما اسلام وحید وای جی سلام علیکم سلام جد تنہا وای اور سوکشتہ نا جی بالکل شتبہ کی خیر نور علم وای جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جد تنہا وای جی پدا سی وہ تلے چی اڈو مزہ ہی نشتا بالکل دخل کو سرتا سکا وے ہو مسجد وی نے جمعہ وی نے اور نن سوال کرونا ایشو دا بڑا وجہ منم خلق دیر کم راضی دا مسئلہ نور سے مسئلہ بن انشاء اللہ ہم او بل جے نو محمد نادر وے ماشاء اللہ جزاک اللہ سبحان اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام جتا ہاں وے جی جمعہ پورے زالے خلق وی بالکل جی سید عباس بنیری وے جی السلام علیکم سلام گل محمد وے جی السلام علیکم سلام ملک امداد اوان وے جی ماشاء اللہ مہربانی جی تھینک یو ڈیر شکریہ دا چھے نو دیا اندرونی مناظر دیجی تاسو کتے شے دا جمعات اندرونی مناظر دی دغه نی کولتا دا خاطر اوړی یو نه باندې حاجی ګرانو کتون کوجو مخ کی مزید نور چینه سیل سے باٹا در باندھی گو دو پیسل مسجد ماشاء اللہ ڈیر خستہ جماعت تھے سبحان اللہ ماشاء اللہ تبارک و تعالی سمر ملگری جی پرونا گورے شیئرنگ کئی او پیج جیسا لائک کئی دا بڑی رضیات خوی دا بڑی رضیات خوی جی تقریباً 100,000 کسان پکی بٹیم بندی جمع دا کولے شی او دید لگے دلری لگے جی گون خلق شکر راضی ہونن سبا دا کرونا ایشو دا نو پاگی وجہ باندی خلق چی دے نو کم راضی یقیناً دا نیخ پرونا تاسو کتا دا پیسل مسجد بارا کی وا او دا پیسل مسجد تاسو ہو کت نیخ پنی غزمونگ سرا نو ایلا لرم دا خپرونا بس تاسو خو خشی وی او تاسو پتی خون ناغسته وی انشاءاللہ راجو بیا دا سی دا یو نوی زیگی سرا تاسو سر باغا شریگو دا خپرونا چا خوا چیزی نو لائک کئی پیچ چانی لکلی لائک کئی او شیرنگو کئی دا ویڈیو چی سم رضیات شیر کولی شی شیر کئی چې دا پیسل مسجد چې دین خلک ویني برای راس خپل کور خپل دواګانو کې خپل کور با سجاد علی یاد ساتای ان شاء الله تعالی چې جون و پوکړه بیا به ملاوی وو اسی یو نوی زی تلاړ شو تاسو سره به مخاطب کیو دا غیله پر تاسو لپاره کار دی چې پیج لایک کړئ چې کم دی کې موږ دا سې زیګی ته ځو نو تاسو سره باغه نیخ پنیغه مخاطب کوم موږ به مینو تاسو سره به مخایو ډیر مننه ډیر شکریہ پاکستان زندہ باد دلوی الله پامان